یال نه تمه لا بچی پنیر غلا روان کی په دشمنانو نه پامان کو ساتي یال تا ته نه کی حلای کی څنګه دې وکړه کینی دا لکان نه دې پاسې دلې ورشه دا لکان پاسوا داجی السلام علیکم وعلیکم السلام بچی خو دې شرم پرده اوسه ای بچی کم خلک شي نه وخت په لور دی کنه دا غي په کاروبار کې برکت نه دا غي رزق کمی کی ورشه بچی جمال را پاسوا نه وخت دی بچی ورشه خ بابا ترا تلا ناستې ورشه غنی از بین سلام جان درا پاسوا ورشه شخوارا یو خطو तैयार وازا ما ساده موري اتار دي اوري دي يلا ترى وي انا بس باكم چستا روزي پیدا کم خبس بس دير خبري ما کما زرا پاس شبا لو زبا غد چي چاي باندې کو در زما جمال خان بچي جي اشوکت دکاندار لا بچي پیسې ورکا دني بیا وکړه سودا نه راکي نا جي نن مزدوری کوم د خیره نو ما خام به ولا ورکم پچی هغه په والا میو دریز له کوسی لرا ما خام چې خیره راشه نو غلنده پیسې ورکا موري په یواز ځان څه کم کم کار سره ورسو ما یوشي ګناه ده بچي انسان حرکت کوي او الله تعالی پکې برکت اچي لالا دیوی مال بس یکل راولی کینی بیا بدر سره خبر نه کی بالکل دی ور سره نه کی کچی دی کی ور سره لالا جمال لالا تم وی چ مالم د چکن جوړه را اورا ولا کر ولا نه بچی ته کو زما د زړه سره تعالی مخام خا جوړه اورا نور چا څه پرمایشتا ما خوږی او درنیر وندار وای ورته کنه چې سدی پکاري درې راوړي زمای سن دی پکار خدای تاسو ټول ژوند دی لري خاله داجی زلال زه به چې د مخې دی راشه یا لالا مرګ یو به دوره فرمای شو نه چې افدار پروت تاسو وی بچی نه داجی نه اجي مړ لا چې اوس کې یخی سنم جان بچی لار دی بوډا دی د کار ژوند دی او دا روړ دې आवाज دی چې تا سره منډ تړه کا وکنه سما ساده موري دا د منډ نه دا د ټنډ کار دی بس ته دوا کا یو ځل می دا ګونټ سره شو کنه دا ټولی ګلې بدله ختمه کوم نه لګ ورځم بار خانم جانه بچي الله دې درته نه کلا روخي یار اورا وایا کنا وخت څنګه تیریږي او دلی اورا کپ خندا کپ جڑا تیریږي ورځ د ژوندۍ په هر چا تیریږي ترشته جمال خان په دې مزدوري کې د سر وخت سپین شو او شلم نکا چې یو شی اخلو نو بل نوی چې بل شی اخلو نو بل نوی هاي هاي اریانه مچ زمون بس کیږي یار اهر اورا د پوچوانم دغه ژوندۍ هغه د چا خبره کور کی وی پیغلا د ډولۍ پتما د سکول وړوي د ټلۍ پتما پوچوان کمرې د زنکدن په وخت کې سټ به کوږي د څورلۍ پتما
غرور بس ضرور ماتوم تک ډیر ټوپونه مو وای خو یو ورځ به دې پس رټولی کې خپل کور ته راولم چرسی کدی نه مرسی او جدو مرسی نه دو چار نو اگه کرسی بری بی نشی سر دخری یرا سنم جان آشنا دازلم اوی کنا چه کوی کاب تلاڑ شم او دا باکی جون خو مړه ده خا پیرو سره تیر کړم یہ خلی تا دیو گورا و کوئی کاف تا ہو گورا تا قرآن واللہ ہے کہ نصر دریاب نم ووڑی بیا دا سگرڈے جی سڑے اس کی اب غازم تب تبی کیانا ہوئی اب پتا غازم ستر گری پڑ سی دری یکی نشتا چی پا سیر سابون با پاک شم اسی ہر سدی لڑی لی دی جانانا او ستر غلی دی پڑ سی دلی دی جانانا کاکا ما ستاسو ټیکنه دا غشتې چې زړې پیسې دې نه روړي کنه والله قدر له د یوې روپۍ سودا درکم بچی لږه گزاره را سره وکړه زمونږ ډېره غریبي ده غر غر عمر دې دوه زامن دي کار ژوند نه کوي ځان نه دې خوله وباسي خو مال دې پیسې راوړي جمال خو ټانګه چلی خو د یو کس په کار باندې گزاره چرته کېږي بچی ماښام به درنه ضرور څه نه څه بندوبست وکړم اوس را لږه سودا راکړه سودا راکا زخ پیس پکوا کچر ستا پزے بل سوکو کنا دا جامی با میتے بس بس بچی بس
بس بچی چمخ کی یو لفظ اللہ رشتہ عزت اللہ عزت را کڑے دے ستا زامن پرنگ لو پر نیما اللہ را لخڑک بک دکان را کڑے دے دولت را کڑے دے خیر سرا حبل اور ذمہ وادم دے خو مو پگینس ترورے مال خپل پیسے را گا لگ صبر کا بچی ستا یوی روپے واپس کما زنو صبر نشم کو ولے زپے میں خلا کلا بوس روڑم سجل دے لگا دروازہ کی ولے ورا فقیر نیم خیرت لنیم رکھلے خپل پیسے غوڑم زبا گزر شابا قرضدار شاہ وجل نہ دے در بے شاہ سا در بکو سے توئی الا قرانگو لگا تو سم بدماش ہے ولی دا بدماش تخ کروی کہ دمرا نری ہے نو بیا پیسے را کا کسیا تکڑ سے مکوا زرو کے گنے دا خون در باندې ما تو بچی دا سکے جنت بڑی مو وہا مو سے لکھی گڑ کڑی دا اس کے اس کے گڑ والے بستر ہو گیا منڈی سے دار کا سا دا گورا وے خما کا بد نشتا گور مدد ترا بچو گور بس تا وے سبا مڑی بس سبا خخدن را مخ کس کے بچی مالت خلی شام دا سکے وے بچی خپانے شی کم کل دی نادان دی زت زت ز کدے نہ مرسی او کا مرسی نو تو چار نو اگے کرسی او دا گچر خو بد ٹول نہ مخ کے اگے کرسی سنم جانا نہ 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 سنم جانا تا احمد مور خبر نہ اوری دلی چے زلی ونے ما کما کلم نہ پوئے گم او زلی ونے ما مخیرہ جمالا د کمی پختنی په سر چې دایې د عزت صادر پروت دی اده دنیا په سروس پینو سکی شاهزادګر او فرین چې ستا په پختو شا چې تا زما سره لګی تندې قبول کړې جمالا کم کور ته چې د یو پختنی ډولې راشي بیا دغه کور دغه جنازه وزي تاسو خو په ټول کلی کې زما د عزت جنازه وکړه شوکت دکاندار سما غریب پوری خندا اکڑا مانے پی گورو نہ راکڑ نور تا پوس تے دے مور لوک دے مور کچھ ری تاسو سڑی وے نو والے بخل کو مونگ تا وے نا گانے کولی
ولی به پی غورو نرا کول جمال بچی سڑی دیرم زانتا سوائی دیر غٹم بدماش وی خوچی دا چاپی لسر پیوی کنا داغم خام کرتم نشی کول کرتم نشی کول بچی جمال بچی تاسو دوان رونا دا اوچی خانان یه راز سڑیا دا کانی دی کانی او پا کانو باندی خبری اثر نگئی رازا وعلیکم سلام کاکا نگامی پلار سر روٹه تناسو شتای را تا دیر صفتو داو که ما توی دکان تا ورغلیم یخ شربتیم را بانده اسکلو گرمی گرمی چیم را بانده اسکلی او بیا چی رات لمنو پند سودیم را تاو تڑلا تا کرز دا پاسا دی کرز ورکو منم ده تازه ما دا پلار دن ریزت کن خوبم ستایزت کوم کنم ها؟ ای تلده یا لکه دقشه می پوری چه تکای؟ چه تکای؟ خبر لگم وانگی دکنم ای خبر لگم وانگی دکنم سلام جان دا ظلم مکو خدای دا پارا اے ما غستا پلار لقبل کرز غوختا کرز غوختوم سب طریقہ وی تا دیر بی طریقے کار کرے دا سپسا ہو بی ما وعدہ می تیار دے مالی خدای وعدہ می تیار دے نن چه دے چون دیو سیزم استان بخلق برت واخلی او بیا بسو کم دا سی سپک کار نکی خدای دا پارا ما مسو سوا اے تم هم تم مولی و بیام تم خلق سوزه ای مولی ای ما تی بچ که کنا سوزه ای بیام چرسی کده نمرسی او که مرسی نو دوچار نو اگه کرسی ستا پشند با ایمان دکاندار خوب در طور نو مخ که اگه کرسی انا دستی که سره سوزه دزا ما در پلار سوزه زلیم زبانان ده جوان ده سیزم دما ده پلار توبا دما ده نکه توبا دما ده تر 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 نکه توبا بیا بزارده لگو لگو بگنا سنم جانا خیر دوسی ماف کر بیا بنکی اه سنم جانا بچه خیر ده کزما ده نمانه میمانه میمانه دا این دا ماشوم رشته او یا ده دیو مانه دا کو کولیش دیکوی ده دیو مانه کنه خوب استا په وینا معاف کوم خو کدنن نه پستې داسې سپک کار وکړه
बिल्कुल मुफ्त डिब्बू खुला हो जाए डेरा मन ला तख्ता बची दस चक्कर दे इस चक्कर हमने दे वजलो में ना ऐसी अरूलो में आग और भी इंडिया यो फिल्म कतरे हो सीन में दिखा भी कोलो वाह क्या सीन था दस खतरनाक सीन नमक कवा कल कल दे मिनी सीन नमक कवा देर खबर लगी आलम पसदे और सैयद आलम पसदे दले शैसी दलम जिया भाई नरगिस रिश्ते हुई एक्शन सीन शो वो जो मंगा द मिनी हो गाना को तासु जई देखवा और मंगा जो देखवा दादा जया मंग मम चतक वाली को दादे करा गया पारा कैसा याद चाम यंद जप कोरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द ओरु लगे द ओरु लगे द याद चाम यंद जप कोरु लगे द याद चाम यंद जप कोरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द नोरे पमा बंद श्वे दाला रे उदा कुसे दाला रे उदा कुसे साद मुहब्बत पमा तोरु लगे द साद मुहब्बत पमा तोरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द ओरु लगे द बंदिरे बरुकड़ू माँ बंदिरे बरुकड़ू दाजिर समाप टकोरु लगे द दाजिर समाप टकोरु लगे द ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द जाना न ओरु लगे द ओरु लगे द ओरु लगे द तुर्किस्त
انسان ویخت کرم خوب کی می هم تلی دے خوب کی می هم تلی دے خوب کی می چستا د بنگڑو شورو لگے دے خوب کی می چستا د بنگڑو شورو لگے دے اورو لگے دے جانانا اورو لگے دے اورو لگے دے جانانا اورو لگے دے اورو لگے دے اورو لگے دے याद चा मयंद जप कूरु लगे द याद चा मयंद जप कूरु लगे द ओरु लगे द चाना न ओरु लगे द ओरु लगे द चाना न ओरु लगे द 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 वालता द सनम चान नवाल खड़ली दी दास्ता पगम के बिगामा वाह दे गुडीर जलली दी दगानी मनी दी प्रिदा अखनान दिकला रजी एक द खानान मनन मड़ा बोले दा सुदर त खान नखदारम से यो निम कार पसे खोस पखपल जम राजम खो नंदा मौसम दा से टिक होते रहता नखदारी नजक नजम آخه دی خانان را لن کم دی ما تا خو نخکاری تا تا نخکاری ان داوال از بدا تخکارشی الا دا خورشتی را لن بدماشی گئی دماغ خراب کی بے حیا دی بے حیا زان پچاور چھئی او تا بل گزان نہ دے کھولے دے خان تا سو جکام فیصلہ وکڑا ما تا منظور دا زبر در نہ لاکشم دا اللہ فامان ولا کڑے رانیا تیرے سلو سو غم کول پکار دی تم سر کے ویسے خان نانو تم سنگ چستا سو خوگی او مغس بکیگی یا ورشا لار او زامنو کی چھ ہر یو پکو تو درغی نوجری تیرا والا دین خدا بولا لا وشرا کی پیسے کی وقت مکلا شرک بپا ڈیرا نا پپلیٹ کی گوری پپلیٹ کی دیدن دا سرک دا سر پا پتل دے چی سر ساتی خوری با اکلی کو اکلی دیدن نا چپا دیدن نا دیدن نصیب نوی پا یو پوسا کی سر آلوان دی کلوان دی روستو شی مالے کو منڈی والا خیر آلے پا خیر جمال خان ارور نن دے خپا شانتی خیر خودے اہ اسنا غدا چا خبرا ورکوٹے ز پ غم کی لویش ہوں ورکوٹے مڑوے چ من لی دے غمونا او جمال خان د دی دنیا دا ترن غمونا ل سلیم لا ماتے شپا ورز ب مزدوریو کی او پاگے کی بم نہ حل کر دے تا سہل دے یار تو تا سے جن نخوا مرک دے جمال خان آشنا او سلبہ نبیلی یار
حالات مقابله وکړه یار محمد علی تر څو پر موږ د حالات مقابله کوو یار ته پرې دا خبر دا خو را دي خوکه ख्याल जमाना ढेर खराब है तो बड़े अस्तड़े शिवे जब पहले कमरे तले गारा मुख खा ठीक लाला लाला यो खबर आता को बद इन अर्कस नो तालीम मको बद दावा लड़ेर दे गले शमारा हर वक्त लेके बड़े बड़े जुड़कड़ी जानी मजम मुर्दी सो मोक लाला ला तो वड़ा पाते शिवे ने यस्बीन ला प्रेर ची तालीम की वड़ा लाठी कोई नरकस पे और सब नुमरो खाने कई नुमा चीजू जमाल खान राजा अमर सुखान रोज इजाजत दे मेरा मेरा मानी परिवार देर खान दे होको खान खूब गई जमाल खाना खुदारा तो हुआ या सदे उगटे लो कना अमर सुखाना देरे मो बैठले परिवार इल्लत जन पर खान पूछू देर टांगू मसूरा को मुंदाया ना क्लास को कल वी और कल नहीं दल तो बाहर हुआ खुवी खुदा से कारो का कना सीधा पेसो फिक्र उनके दास राजा ले का पखपल रोड जे संगवर दे राजू बारोरा राजू बा खा म खा बा राजू इजाजत करो हां इजाजत है बिल्कुल कर रही रब जुल जलाल यो लो या पाका ओ अजीम हस्ती दा बेशका अल्लाह ताला दखपल नूर او دخپل رانا تو یہ معمولی نظاری دخکار کولو دا پارا اللہ تعالیٰ پر ایک کائنات کی انسان پیدا کرو او داغی دا پارے پر ایک پاک ازمان کا باندے دیر نعمتونا پیدا کرو غرونا سندونا نور سپومے میوی خو افسوس چی دا حضرت آدم علیہ السلام پولاد کی دا سی انسانان ہم پیدا شو چغیت انسان ویل دا انسانیت توہین دے السلام علیکم دا جی لالا سرین وش داوالا پلوشی شاگر دی داوالا ایکی جوڑا دور دی دا جو بکے دا جی دا گورے خا ادگر بچے را شکر یار گورنے تا کباڑی نا میرا سیکل روڑے اے نا گھر شکر نو بیا بتا سوا سیکل چلے کا خیر خا
بس یو کال انتظار دین نور کو مړه خیر سره زلمی سړی ادا جی ان شاء الله تعالی دې زلبتا امور بی دوان حج لګم بچی خدای دې جون خوشاله وم بچی خدای دې چرم بدرنګ وا خدای دې بچا کا چت زما خود خپل بوډا پلار دومره خیال ساتي بچی غ فقط دکاندار جی جی اس خاموله کې ټول نه پیسې ورکې قرضونه مرزونه مله ټول ختم کړ ولی جمالا لاټین درو خطاسه تخلې شهرا اس په زړه ته پوښینه کې اغا سنم جان مخکاری چرته دی چرته دی روز به چرته پانه شو
په محبت کې مې دال شو هر یو منټ را باندې کال شو سګرټ اسکم په غمونه کلم ما مزي ګرځې سګرټ اسکم په غمونه کلم ما مزي ګرځې چرسیو زنګي وبنګي زنګي زپن شکد جانا سلام قوم مزي ګرځې زپن شکد جانا سلام قوم مزي ګرځې چرسیو زنګي وبنګي زنګي بیا ورش ډیران خانا خدای دا څه نصیب دې رانه پیدا کړی دی چې ټول عمر به دا تیزی ګاډي وینځم او دومره څښاک کړی دی یو د غریبو او غریبو پیدا کړم خدایا نو بل دې د شوم پړپو او شوم پړپو نوکر کړم نو چانه په بریتو کې کمیم د چانه په خایس کې کمیم په باډی کې کمیم په ما څه چل دی چې ته خانان دسې شو چل شوې دې خیر خو دې کنه جمالیا مونږ د دې کلی خانان یو دلته زمونږ د اجازت نه بغیر مرغې پر نشي والې بیا ستانو څنګه را جرات وکړو چې په یو غریب په والې لاس چتو په یو بیا څه دغه بې عزتي وکړه اخر دا ولې ما در سره بدماشي شروع کړه خان جی خان جی سلام جانا لکھتے خوش ہوئے نہیں سمے دوئی کم تیارا راشا حرکت بکی یہ داسی حرکتوں کو نخ پیل آسونا بولا ما دوم اور پکٹ کے بیتر دے گا اے دا پهلوان ګور غپ نه لګی ښا جمالیا خو مو بل ورځ په جواره کې ډېرې پیسې ګټلې وې خو مونږ ته دې پکې اړ ساتو نه کو اے خیال به کې ګورې زمونږ تربوران دي تربوران اوس ته ولاړې ریس سړی بدونه خشماشه تا او سر چې ته دوته نه پری دی سبو شوي ستاسو لا سم په شرمونو شرمیدو چې کوم ځای دې نه کریږي هغه مو کراوه
بلادام منگ سا پلاسونو کی بنگلی دیا چولی چه خالق دی پا منگ را سوریگی ام منگ دی تماشا کو دی جولیتا وگورا سلم جانا دی جولیتا وگورا پرچا تا تنگی ما چوا ستا پا سرباند خانانو ما تا دیر ورانی جاڑی خبری اکڑی پا دی خانانو بدلت تا سی سرو گرزون تا سی سرو گرزون چی تول عمر بیاد ساتی زخ پلا غریبی دا چاپ خانه نشم شربانو رو سلم جانا بچی جنگ جگری سے خشی ندی او بیا زمان چا سر شوی مادا ستا سبا ور سر نی خود زمان ور سر شتا تا سبا خبل تا پوست نشی کولی خلالا ندی خانانو بزست تا پوست کن خود ایتا گورا بچی من دا خانانو در نظری نیو مون غریبانان خلق یو چی دا سیو نکی ادرے گا سنم جانا ستا دی زمان پلو پٹا قسمی چی سار شا کنن تا زمان خبرو نمانلا نزبتانا طول عمر لخفایم بس رونر بس زبا خول پٹی ہے ستا پلو پٹا قربان کر شکر یار هر وقت دا گپ خوان نکه یار پریتا او خدا تی آو زیم ولی تما تا سویلی شیسو اے تا مشاده تی ولی روانا کرده زماستان شکی ده نرگس ولی چی تا دی کری دا خان نوری او زر دی کری ده کوچوان زیما پا مینه که خود خانه و دا غریبه دو سوال نپیدا کیگی او بیادا خود زڑی خبری دی نرگس کستا لو پٹا گٹن خپل سر پکی پیلن نہ گزرے خبر ما کو سلام جانا و مینا کے خبر سے تغاڑی دی نرگس تارونا تے دی کلی خانان دی اوی بدماشان دی سموستان شکی دے پرنم ستارور سما درو دی ربی زتی کڑے دا سلام جانا درون سزا اس تمال را کے سنم جانا خود او رسول تو گورا دی جولے تو گورا چا سمال من پریدا ملا کے دی دنیا یو طاقت امتا مانے جدا کی غریب سڑی سوک پس پک نظر نہ گوری دا خبر پریده یارانو دا ملک بیا داسه خوشه خوشه ده اردمو بدل که قسمت مو بدل نشو
بنا که دی اوی سوارده این پتا لگی زو خویم بیا پی توکل نکو سنم جانا سنم جانا پدی کلی کی گرزے لگ پسڑی تو پگرزے ولے چمنگ دا پل سر دا پاس سر نہ منو خود ہے تو گرے بچی مونږ د خانانو د نظرې نه یو مونږ غریبانان خلک یو چې داسې ونه کېږي صنم جانا کور کې د روټۍ درک نه لګي او په کلي کې راته بدماشیانې کوي سم شه سم په دې کلي کې به راته ډېر یخ نیخ نه ګرځې کنې دا بدماشي به یې د مزغوم وباسم صنم جانا بچي جنګ جګړې څه ښه شي نه دي ستا غوندې کوزړه بدماشان روپیو منٹ کے سموں اور سنم جانا راستہ آخری چانس دے جمال خان خود ٹانگم راوس دلی کاری دا یار دے نن خپوک لو بلا را گلے دے او منصور خانا نن خو بیا خڑیر روپے گڑم اللہ پکے دے ٹانگی نمزان خلاسو نو بیا ورزائی لو بخو خا گرما حضم آم دلی ورزائی Woo!
ستا بیخ و بنیاد بازی پدی جواری بانی جمال خان خبکی گی نو ٹانگا دی بوزی نانا منصور خانا زپختلی عزب ازلی بیار آدم ادار سبکت آدم آمد علی بسر راواخلی اگر وقت ہوگی منڈا بچی جمال خان کا جمالا جنے لاس بہ دا منگ تو پتہ لگی دلی چا ٹانگا پچوارے کی بے للی دا آو موری ننی پجوارے کی ٹانگا بے للا سبب ماؤ بیلی ترے داخل بندہ ساتھی ہو کنا ورنہ چمکے زمان کے نہیں بس بس کے تمہیں لرش لرش لے منی شمی سا آو آو سلی منی شین تلے منی شین لو پر شین لو پر شین چلے ماں
اوس پدر ته چلو خل او او دل فرشوی بدم لشوی مړی کا لاس کې جمالا نه ونی شوی تاجی تاتی دا چبل وخت شیدا تاتی پر کو جبر انا پر کی پر کرانه جبا رشتي الیم زګا بابا دنن په جواره کې اسپور ټانګه بیل لیدا چې دا خپل کنا ګلو چې په ګل مرګ دنو بے شرم بے حیا ډیر ته حیا کار دی کړی دی چې اوس نا خزا وای اسپور ټانګه دې په جواره کې بیل او زوی دا خزې ته واس نه خدای ظالم اسپور ټانګه خو زمونږ د کور اخیری اصلو تا دې سوکړ تا دې سوکړ اوه دا جی اسپور ټانګه بار د چپځې کې ولاړ دی سبا بیرا ولم خوري بیرا ولی خو تا به جواره کې بیل لیدا تا اسپور ټانګه خو بزرا ولم وتدي اس په ټانګه سره سره با ځان لبل خزم راول او ززا ته مزدوري نشی کول نو خزا بس راولي خود دې کور مالک صرف دې بس الګ ډیرانی جی خان جی دا څه خبر شوې مچا جمالی په جواره کې اس پټانګه به لیلی یارا خان هم خور په هندستان کې هم خوري او په پاکستان کې هم خوري یارا په جون کې پړوم به زل صحیح خبر وکړ ډیرانی اس پټانګه لاسه کې یو لک روپے ہم جان قرضدار کڑے رے بن سورے اسی اس گار دے تے خوار پڑا کو نہ بسوالے ہم دک کا اس پٹان گے نصیب شاہ اے رب منصورا چه زان زان لجوڑے ہیں تو زمین پر پوچھتے ہیں والا لا ستائی سب ہے زان سر راوڑی سنگا بے نہ روڑی زان رابانے کا گمبت کئی سا وز ظالمانو زمان دا ٹول ہر سا دچا دی خوم ستاسو دی کنا زا خیر ستاسو تربور مت تربور لگا ڈیرانیا ورچے دے کام لچے روڑا منڈا شابا دیر اخد آخر نو کر دے چے سخیان آباد لری خاوندا چور بشی دیگری او غنم منگ لرا کگیم داد لارم او داد رالم لکه منصور خانا کاروبار دی سنگ ریا لالا خط درست که روان دی دارا تو ویا دا جمالی نم بیو لکو پی سنگ وصوله چه سوک دا جواره پر چلی دا غی پیسی سوک نشی خوڑی مخته پخته که خدا غی یو کور دی باقی خیر خیریت تھی اول کو پیسے را کئی کور بت کب سب ککور نی نخور خوشتا کنا
هدايتي له به وغواړم د خلکو پلار نیکو خیاري او بچو ته ګورې په خپل ډېرو خیارې دې اس په ټانګې سره سره با ځان له بل خص نه راوړم ځان له بل خص نه راوړم ځان له بل خص نه راوړم I'm not afraid.
منصور خان یم ترلا ملکا دوارت سوارو کا سوارا جوارے دپارا قرض در کڑے منصور خانہ جوارے پیسے بدر لپ جوارے کی در کو تھا تو پورا سر نئے اور پیش تھا اور نہیں در در کو پنور کولو نخلاسی گی صرف پا دو خبر خلاسی گی یا ورا تا دا کور خالی کی او یا با زمان رور ہدایتی لخ پل خور ور کی منصور جانا خبردار چپل خبر ور کی غدچا خبرہ چه غریب خودے گئے نو دا دل چاکڑے سبا بنا خلق سوئی چه جمالی پا جوارا کے پل خور دینا افسوس چه دروازے مخت میں اولاڑے گلی قسم میں دمخت دے چه دا چپا میں دل بار رو کیوں لیکن تو خودے لوی بدماش ہے منصوری لخبل زور خے او غم پخبل کسکی بدماش زنے منصوریا بدماشان کو تاسو ہی بولے بچی تزور ورتیا خبر کو تاسو کوئی جمالیا سما پا خیال بار دی جمال دی جاسر جنگ دی اس بورے کو میں در تخبل زور نو کھولے خو اس پہ در تضرور خیم Thank you.
بچی نا تم نن د کور بهر نو سه د موره نن بابا نه ساره تر سو پورچ می د خپل پلار او د خپل ور بدل نه یاسته تر هغه پورې بزور د دې جنازو له کوم ورنه کماو خبر هر یو کار کولو نه مخکې سړی لږ سوچ کوي. ولالا څه چې شوي دي هغه شوي دي، تو کلي لاړې بیا خو لیله نه راځي. لالا غریب سړی چې په ګیډه مور شي که نه، د هغه نشه بیا خرم نه شي وړی. خانانو زویم سر مخو ګوی، ستاسو د قهر او د عذاب نه خو په اسمان کې مرغیم اوترې اوترې چیغې وهي. اوه سپین باز ګرځې او منصورا، ما بار تر بار ستاسو ضمانتونه کړي دي، قانون تاسو ته هیڅ نشي ویلي، خو د دشمن نه به ځان ساتي. ولې چې دشمن به خس نه ګڼي، په سترګو کې به دې لاړ شي. ته غم مه کوه لالا، کومه شپه چې په کور وي په کور یې چرې نشي کېدی. قسم می دی په خدای یارانو، چې له دې خانانو نه به د خپل ورور داسې بدل اخلم، داسې بدل چې نوسی کړوسی به مې یاد ساتي. نه سلم جانه، نه، دا وخت ستا د بدل اخیستو نه دی. ولې چې ستا ټول خاندان د خدای نه پس ستا په اسره پروت دی یار. سلم جانه، مزدوریت هم له وتړه شنه، او بیا په دښمنۍ کې چې د سل کاله پس هم بدل واغوښتو که نه، داسې وګڼه چې ډېره تادي دې وکړه. اشکلي اشنا، ډېر بد بد راګیر شو، نه مور اوښکې مې زما د خپو زولنه جوړې شوې. سلم جان اشنا، خدای دې هغه وکړي چې ستا پکې خیر وي. پښتو پرېږدم نو د خلکو د خندا کېږم، اوس تاسو راته لار وښایئ چې زه څوک کوم. اشنا، چې خټې زیاتې شي نو غټ غټ اتیان پکې راپوهېږي. صبر وکړه صبر. یارانو، دې خو په بلا وړېدو، راځئ چې ځو. ما ته ویلی شي سب
دکا خوستا تر بورانو زمار اور ملکو ولی چی منگا دا چا جواب نی کفا ما دی بدل سر کی گی نتا مام لکا ما تا تخپل کون بخلی دی نرگز که منگا چولی دو دا خلق بسوی چی دالا سنگا پختون دی چی تر بورانو والا رولو وجلو او دے خور سر یارانی کن سنم جانا تا تا گناہ نشتا سمابا خپل قسمت بس آمین دنن نفس سنم جانا تا او منصور خانا تا تاسو دواړه به لکه د رونو وخت تېروئ اوس را پاسئ او یو بل له غاړې ورکړئ څنګه چې مې جمال رو همداکسې مې تم رو یو دعا به بیا د سنم جانا بچی د شہزادگی پلار راغلو سی ویل بچی شہزادگی ته ځان سره بوزم ولی شہزادگی ځان سره ولی بوزی بچی هغه د هغې پلار دی او بیا د هغې پلار وایي چې شہزادگی ځوانه جانه ده دلته به څه کوي ولی دا موږ څه دپاره یو موږ یې پر اوټه تنګ یوسو دلته به ناست دی په دې کور کې په کلارو خروشکي دی زما رواندار ده دغه به سره سویمه ده ځکه خو درته ویم بچی چې د خدای نه پس دا مور او زوی ستا پاس را پاتې شول ته د شهزادګۍ په سر د حیا څادر واچوه چې د کور خبر هم په کور کې پاتې شي دا څه وې مورې دا څه وې زما د پلار او زما د رور د قبر خبرې لا وچې شوې نه دي خو بیا شهزادګۍ ته خو ما چېرته په دې نظر اړو کتلې نه دي مورې خو بچی زما ځوانه جانه د ګل په شانې مور ده زما په بل چا نه پیرزو کیږي مورې تا خو زه د ځمکې او د اسمان په منځ کې زوړم کم په داسې امتحان کې دې واچولم چې نه پوهېږم و سو کم او سو نه کم نظر نہ کبھی پما نظر ولی باور نہ کبھی ولی باور پما نظر نہ کبھی پما نظر خیر ساد باد انسانیم استاد منی قدر دانیم استاد منی قدر دانیم استاد منی قدر دانیم استاد منی قدر دانیم پدی ساده سینه کې رد بچال رما ساده غرور نه قربان پروا د چال رما
دی سادستی نکے زرط پاچا لرما ساد غرور نکربان پرواد چال رما دے تاولار سری گریوانیم خستا دمینے قدر دانیم خستا دمینے قدر دانیم خستا دمینے قدر دانیم خستا دمینے قدر دانیم पता बेलले तासर मीना कौम पडेरु न पोहेगम खबर आस्पिना कौम न पदुनियायम न पदान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम वल्ली पावर न कवे वल्ली पावर पमा नजर न कवे पमा नजर खैर साद बाद इंसान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम उस्ताद मीने कदर दान्यम شودا نشودا گانو شودا زانه متا مخ کی ولې نوی نرگس زمون غخور دا او ستا سکر تر جوړ دا اے ازم مو په کور کې ستا مانت دی چې کلم نه خوخی جان را ولا او بویا سا په دې کلی کې ستا نه بغیر دا زو قشتا چې دا نرگس قابل وی اے دا نرگس رشتہ مون تعالی دار کا اوس خان نه خوشاله گا इस गम होने के हम बवाले कई दाखला नरगस्ता के जमुन को सरुन विकार कीगी अब मजीरी ओ यार तासु खुद पर बाया वावेस्तम तासु जमा द त्रिज अमन ना जमा रुणा ही रुणा याला सब नरगस टूल उमर खुशहाल साथ ना बिल्कुल ना नरगस तासर खुशहाल ही نو خوشاله ساته او کله کپت تمیزی وکړه نو دا سره پی پی وکړه ولی چې خزبه پروب کې ساتي دینی بیا په سر خېږي ویش ودا کاکا زیا سنم جانا څنګه چې جمال زمونږ دوست رورو دا چې تم زمونږ دوست روري مونږ تاسو هر قسم منډې والو ته تیار یو سلام جانا ته زمون روري مون بتانه په یو میدان کې نرستو کیو لری ستاسو عزت ګرونو کتاب زما د عمر مرسته وکا افرین دی ویو په داسې یاران دي سبا لکه خیر یې ډی تر راغه او زما اس پټانګه چلوا فل مزدوری پہ کوا زما شکر دے گزاره کیږي او کټو پک ته ماشه دم پکاری کنه اغم در ته حاضر دی ناشنا مهرباني خلاصې لالا دی
ژوند دومره عام فیصله وکړه کم از کم ما نه خو به م تپوس کړی و که نه نرګس دامره خوګه ترګاری پخکړی واس زمې جوړا ګوډی مور سره خړلې وې اچھی دامانا دا دروندار پخکړی وا ها زکه خو درته ویم کنه چې بس دا خبره ختم کو زمامم د زړه په کلر شي یاره مورې خو تا مسی په دې خبرو ریزان زړه خور بس بچی خبر ہونا منلا جنت نشم خپ کولے جسنگ موری ماں غصیب کی موری شہزادگی بچی جی مورے خیر خود کنا بچی ننزے دتا نیو سوال کوم خیر اتا نہ واڑم بچی دا تسرے مورے دا سیما وایا زما سرم لتا نظر شا وایا مورے حکم کوا شہزادگی بچی گلاب پوا باندھ ڈیر کران دی
زدا نه غواړم چې زما په ژوند تاسو زما نه جدا شي. ولی مورې تا ته چا څه ویلي دي؟ سر زما د پلار په خبرو باندې مه خفه کېږه، زه به ټول عمر هم تا سره یم. خدای دې تا خوشحاله لري بچی، خو ستا د پلار خبره هم ټیک ده. تم ځوانه جانې او زما په کور کې هم زلمی زوی دی، زه نه غواړم چې خلک دې په ما پسې ملنډې وکړي، خنداګانې دې وکړي. بچی ماوی که ستا خوښي نو زه به تا خپل زوی سنم جان ته په نکاح کړم. سلام جان خو ماته لکه د خپلو وروڼو غوندې کې ښکاري، او ته د هغه سره زما نکاح کول غواړې؟ بچی مونږ ټول مسلمانان یو، او مسلمانان د واده نه مخکې ټول خویندې وروڼې، او پاتې شوه ستا د سنم جان نکاح. بچی دا زما ډېره لویه مجبوري ده. نه مورې، ما په خپلو لاسونو مړه کړه، خدا خبر راته مه کوه، زه به ټول عمر هم دلته تېر کړم، ستا له کور نه به لاړه نه شم، خپل سر به سپین کړم، خو د واده نوم به وانخلم. وانخلم ما چې نه، داسې مه وایا، ته خدای خاطر وکړه، زما جوړې خالي پرېنه دي بچي، زما جوړې خالي پرېنه دي، زما جوړې خالي پرېنه دي بچي، ته خدای خاطر کو زما خبر ومنه، زه به ستا دا ښېګڼه ټول عمر هېر نه کړم. بچي موږ ډېر غریبانان یو، او که تا سبا خبر ونه منله د خلکو د خندا به شو بچي، د خلکو د خندا به شو. مورې چې څنګه ستا خوښه وي هماغه شان دې وکړه، هماغه شان دې وکړه.
دل ته خپل خدای سره خان دی خوشاله کی او زه دل ته په سرور کې سوځې کم داسې نشي کې دی داسې نشي کې دی داسې نشي کې دی سنم جانا ستا دا غم خوب اسم مرشم زما رور مرشو زما پلار مرشو که تم مرشو نشه چلو شو اس خوز بخبلم بجوان نیم خوشحالا چی مرشم نو خوبی زکا چی راتون کی توار لزما واده دی نزه سا خدمتو کم تو خودی دا پارا تسی چلو کا زد منصور خان ناوی نشم جوڑی دی سیو پختانیم او بیا ما تا سر مینا کڑی دا او کتم زان تا غیرتی پختون وی نو بیا ما خپلی زد جوڑ کا سما پسر دا حیالو پٹا واچا وا خیر دی سب استا دا خز خدمت کم استا دا بچو خدمت بکم خو ما پدی اور کم سیزا سوزی کا سوزی کا سوزی کا تو نمر پدی اور سب امرشم سپین کفن بلا آم دم دم خود منصور دا گور دا را لگلی شوی جولو با این چرے مانے جو د نرګس واده دی وی دی کا دا څه نوې خبره خو نه ده هر چې نه ودی سلام جان یار اپ ستا د غم مړ شي یار هیڅوک د چا د غم نه مري رواج یو فکر د هر چا د ستر ګزینا خو یار مونږ دانه شو برداشت کولې چې ستا مینې د بل پډولې کې کینی نو به خیر سار نه سیکریټر نه واره دو کشو لگو چی مازغ دی پزیش خو یار سنم جان آشنا آغا چی چا تا ودیگی آغا ستا درور قاتل دی او دا زمون دا پارا دا مرگ مکام دی اوی چرسی کده نمرسی او که مرسی نو دو ترینو اگه کرسی
دا منصور خو به در ټول نه مخکې اگې کرسي. سلام جان دا ډزې دی ولې وکي ستا دا واده په خوشاله کې زما رور دی په تورو خورو کې پروت وي او ته به په سور پالنګو د کېږي. سلام جان تا ما سره روغه کړې وه او په ډکه جرګه کې دې راته رور ویلی و. ما تا ته رور ویلی و زما رور یې. نو بیا څه خبره ده؟ منم څنګه مې هغه رورو په مکه سې مې تم رو خو چې څنګه د هغه ناوې ماته پاتې شوه په مکه سې به ستا ناوې ماته پاتې کېږي. او دا نیک کار به زه کوم.
نت تپوس کوم چې سنم جان چرته دی فزول خبرې مکوا او زما د کور نه بار وزي هغه زمون خور تختولې دا نسکه د خپل خور په بدل کې توس مونږ وزي مونږ دومره بے غیرت نه یو چې تاسو به تختو نن به مونږ تاسو تخت کو ولی انا دا ډیر خوګ چې دل تر आले دا زما دا شنه اجره دا دل ته تاسو سو پورته نشی کته ستا سوډی ډیر مهرباني دا بس وس یو انسان را باندې بلو کوي چې ته د مولا بندو بس کوي چې زمونږ نه کوته لا سر دا پاسه زمون خوخی بیشتی دی ستا اوخی زمان رور وچلی زمان سوان جان رونداری کندکا زمان موری پس رو سترگو جڑو لیوا ستا سوخی سر جرگا کول زمان غریبی وا او ستا سود اوخی مرک زمان پختو غیرتی تو خو منگ دڑا پا وخولوی کلی تا زمون حیات او نکتو او دام رنو بیدر رفع کار دو کو من بتا سر عزت آسی کار کوم چه بیا بیا و خورم دخپل رون عزت با بازار کی ننی لامی من بزما دا خخرا دا غزب نا تاجنی نا بس کئی و جهان دا ننگیالو دی دا دو کارا یا با اخری ککره یا با کامران چه ستا خور ستا مور او ستا خز پرست تا انتظار کری سب پره او دا باقی جون خمال دا خواه روز روز سیار دا